چې د جمعې په دې خطبه کې دا خطیبان اکثر دا خبره کوي کله چې دا خطبه ختمی، اقول قولی هذا واستغفر الله. نو آیا دا خبره د پیغمبر نه ثابته ده چې هغه به داسې وي که نه؟ دا دوی د ځان نه داسې وایي او ویلې څنګه دي؟ الجواب په دې کې خو هېڅ حرج نشته چې خطیب د خطبې په آخره کې دا ووایي اقول قولی هذا واستغفر الله. که دا دی د اولنۍ خطبه په آخره کې وایي، که د دویمې خطبې په آخره کې وایي، او که بغیر د جمعې د خطبې نه په بل تقریر کې وایي او په بل ځای کې کوي، موسه خبره نه. او دا خبره چې ده، دا یا دا جمله یا دا کلمه، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اخیستی شوې ده، هغه په خبرو کې شتي او صحابه کرامو نه هم ثابته ده دا خبره. امام ابن حبان رحمه الله یو روایت راوړی، عبدالله بن عمر وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړه نو ټولو ملګرو ته تقریر وکړو، خطبه وکړه، او په هغې کې په الله باندې حمد ووي، ثنای ووي، او بیده ووي اما بعد ای خلکو، الله سبحانه وتعالی تاسو نه د جاهلیت هغه خبرې ختمې کړي، د جاهلیت هغه تعصبونه او هغه ناروا کارونه. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووایي چې انما الناس رجلان، خلک دوه قسمه دي، دریم نشتی، بر تقی کریم علی ربه. یو هغه سړی دی چې پرهیزګاره دی، تقوادار دی، او د الله په نیز عزتمند دی. وفاجر شقی هین علی ربه، او دویم فاجر بدبخته ګناهګار انسان دی چې د الله په نیز او د الله په در کې سپک دی. بیا د آیت ویي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى، دا آیت چې کله ختم کړو بیا دا ویي قولوا هذا واستغفر الله لي ولكم. معنا دې دا ده چې دغه خبره زما وکړمه چې ما وکړه، او په دې ختمومه، او ستاسو دپاره هم بخانه غواړم او د ځان دپاره هم غواړم. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي، او دا حدیث شیخ الباني صحیح کړی، سندن دا حدیث صحیح دی. او کله چې د علم سره واسطه وه، او د هغه علم سره چې هغه د قرآن او حدیث علم وي، ډېرې مسلو باندې به پوه شي، او د دې عوامو غریبانو دا ژوند چې کله ورته سړی سوچ کړي چې سړی په خپله پوه وي، په دې شرط ځکه که پوه نه وي بیا خو دی هم د هغوی په صف کې دی، چې سړی په خپله پوه وي قرآن او حدیث باندې، او د علم ورسره وي، او د عامو مسلمانانو عوامو مسلمانانو ته وګوري، نو د دې نعمت ډېر قدرې په زړه کې پیدا شي، او د الله شکرونه ادا کوي چې یو سړي دپاره خبره باندې دلیل معلومي، او وته پته یي چې دا کار روا دی که ناروا دی، شتي که نشتي ژوند. فهو علی نور من ربه، دې دا ژوند په یو رڼا کې تیری چې هغه رڼا ورته الله ورکړې ده، او هغه بل چې دی نو هغه په تورو تیرو کې دی، که غلطۍ وکړه او که صحیح وکړه، او که څوک ورته میلاو شو تپوس به وکړي، که څوک میلاو نه شو تپوس نشتي. نو د دې دواړو په منځ کې دومره فرق دی لکه څومره فرق چې ځمکه او اسمان په منځ کې دي. ځکه الحمدلله د علم خاوندان او د دین خادمان دوی د پیسو میسو ته او د دنیا ته او دې قصو ته نه پسخېږي د چا، ولې؟ ځکه چې هلته الله سبحانه وتعالی ولې داسې نعمت ورکړی چې دغه نور نعمتونه یې تیر کړي. زه ګوره هغه علما ویم چې هغه رښتینی حق پرست علما دي. اوس که ته ماته مثالونه پیش کوي چې زمونږ ځکې مولوی صاحب دی او قاري صاحب دی او پلانې دی او هغه دغه هر سړی زه نه یادوم، نو دغه علما په دې علم کې دومره مصروفه دي چې دوی سره د دنیا طرف ته د پسخېدو وخت هم نه چې دی ورته وپسخېږي. او ولې ورته پسخېږي؟ یو سړی دنیا ته چې یو سړی وپېژني، هغه رب چا چې د دنیا پیدا کړي دی نو هغه به دنیا ته ولې پسخېږي؟ دغه رب ولې د دنیا ورکوي، او د دې سې ځینې ولې ورکوي چې حیران به شي ورته. ځکه دې بعضو علماو ته چې وګورې نو ته به حق حیران شي چې دی دا دا ژوند د ده څنګه تیریږي، او دا ښایسته نعمتونه او دا مزې او اخر دا هر څه د کوم ځای نه. دا ټول د الله سبحانه وتعالی دین برکت دی چې کله ستا مخه دین ته شوه
او علم تشوه رب العالمین استاد پر کافی کیږي په هر مسله کې. او چې کله دنیا په سیمنډه ولې حدیث کې درځي چې کله دنیا په سیمنډه ولې اخرت ته پری خو دو عمر له ذلیل ګرځي او دنیا برته بیا ملو مش په منډو باندې کې سن د چیرې زو منډ ډیری و مزام بسلې ونه یک بار سو ملو شي. نو د دینداری په ځان کې الله بدل مسلې ټولې حل کې دنیا مو د اخرت شرطه دې چې ځان کې دینداری راولي. نو خبر ما دا کوله چې الحمدلله دا مسله د حدیث ثابته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ویلي دي او دا زه په دعوي سره یم چې ډېر مسلمان به دا مسله ویل پیره وړي ته خبر هم وي یو خو دا دی چې هغه دې ته توجه هم نشي چې خطیب څه ووي او څه ونه وي او دویم که توجه ورته شي نه غریب په پوهېږي نه چې دا وی دی څه دا سوال چې دې کوم رور کړی دی دی پوه دی او دې خبرې ته سوچ ته سو پیرې دا جمله اورېدلې ده نو د ډېر حرس ته لاسې تپوس کوي چې دا خطیبان ډېر اهتمام کوي آیا پیغمبر دا خبره کړې ده چې دومره اهتمام یې کی دا تپوس هم حرسناک انسان کوي اسې اخوا دې خوا سړی دا تپوسونه نه کوي ځکه چې هغه د جمعې خطبې له راځي په آخري وخت کې او که راشي غوږې ورته نه یخودی او که غوږ ورته کي دا بې پوهېږي نه چې څه وایي نو د هغه د دې تپوس سره څه کار دی او د دې تپوس د هغه سره څه کار دی او بار بار زه دا خبره کوم چې د سوال نه د سړي د علم او د عقل او د دینداري حیثیت هم معلومیږي لکه اوس یو سړی راشي تا ته دا ووایي چې مخکې مې ګناهونه کم کول اوس رانه ډېر کېږي چې دې به څه وایي دا د ده په دینداري باندې دلیل دی یعنې په دې دومره دنیاوي مسایلو کې ده سره دې غم دی چې مخکې مې ګناهونه کم وو ډېر شوي دي ولې یو سړی ستا خوا ته راشي تا ته ووایي وایي مخکې به د الله نه ډېر یېرېدم اوس هغه یره لږه کمه شوې ده چې دې به څه وایي دا نښه د دې ده چې دا سړی دیندار دی. نن ما د یو ملګري سره خبرې کولې میسیج یې د ډېر وخت نه ماته کړي خو ماته دا میسیج ډېرې راځي اکثر یې نه ګورم نو هغه مې الله په یو نظر باندې تېر کړو نو وایي چې لوی ارمان مې دی تا سره خبرې وکړه نو بیا ما ورته ټلیفون مېلاو کړه الحمدلله خبرې مې ورسره وکړې نو هغه معذوره خبرې واضحه نه شوې کولی او ماته وي نور هم بدن کې مسله ده او دومره په دین باندې مهین دا هغه کومې ښایسته خبرې د هغه مسلې او ما ته دا دعا کوو چې الله په دې دین کې استعمال کړي چې د دین خادم جوړ شي په دې کمزوري بدن باندې هغه دا غواړي چې د دین خدمت وکړم زموږ هغه غټ پټ یو د سټ نه مې لاسونه نه تاوېږي او چې ته درس او مسله بس یاره کار شي او ذهن کمزوری دی نو ته به حیران شي او دې بازو ته چې وګوري نو ښه جذبه به درپکې راشي لکه دې کوم ملګري ورور سره چې ما نن خبرې وکړې ډېر یعنې زما جذبه ورسره راوچته شوه والله زما جذبه راوچته شوه چې زه روغ رمټ یم زه ولې د دین خدمت زیات نه کوم ولې دې له زور نه ورکوم یو سړی چې هغه زما نه په دغې خبره کې کمزوری دی په صحت کې او هغه داسې چې بیمار دی یا الله ولې یو نعمت پوره نه دی ورکړی هغه د ارمان دی چې دین خادم جوړ شي او علم یې کړی دی او د علماو سره ناست دی او په هر څه پوهېږي او دقه سوچ دی چې زه په څه طریقه باندې دین خدمت کوم اوس خو ټول دغه غم وي چې د ښځې خدمت به څنګه کوم او د دې بچو د بچو خدمت به څنګه کوم ما چې کله واده کوو نو د یو عالم سره زما خبرې شوې ما ته ټلیفون وکړو د واده مبارکي راکوله مشر عالم د الله دې ژوند کې برکت واچي نو ما ته ووایي دا یو نصیحت د ته کومه کشرې زما وایي د دې ښځې ګوره داسې مثال نه دی چې دته اوښ یو اوښه راولې دا به ټول عمر له خوراکونه کوي ته به ور ګورې او ګرځې به علم پرې نه دی چېرته د بعضو ته وایي سم داسې دغه جوړ کړی لکه چې بس دا 24 ګنټې دا شپن وایي او ډوډۍ به له پیدا کړې سهار به په توره تیاره ځي د شپې به راځي وایي داسې نه ګورې
لګ ډیر دنیا کوا خو علم ګورې جنا ګډ وډ نشي داسي نه چې اسی چې دی اتکړی اگر سند نه لاړ شي ما خبر زما زین کله کینو ولې چې دا خزي سدي سي دا کوم نه چې دا یو سحر نه شپې پورې شپون وای او یا دا واړه نو نن سبا اکثر په دغه خدمتونو کې لګیا دي د دین خدمت هغه ډیر لږو خلکو سره دا کې سوچ دی ولې دا کې سوچ موږ سره پیدا کی